بسم الله الرحمن الرحيم. باب الصلح في الدين. دا باب دی دین کې صلح کول. دا چا باندې قرض وي او قرض خوا خپل مقروض ته مثلا وي چې لکه فی الحال روپۍ راکه لږې راکه خو بس رایکه قصه ختمه که 1000 روپۍ دی 500 راکه. مولوي صاحب تر اوسه پورې د نورو دعاوی چې وي هغې کې د صلح بیان او وسرته دین کې د صلح بیان کوي ځکه نور یې عامې وي او دا خاص دی. عام مخکې او خاص رستو ذکر کېږي. شروع کې صاحب د قدرۍ په حوالې سره صاحب د هدایي او قاعده بیانوي ما ته متوجه شي. قاعده دا ده په کوم شي چې صلح واقع کېږي کاغه د دین په وجه واجب وي نو بیا به کې کم کمی کېږي موږ به معاوضه ورته نه وایو بلکې موږ به وایو بعضې حق وصول کو بعضې ساقط کو. زما هدایت باندې 1000 روپۍ دي او زه ورته وایم چې هلکه 500 راکه 500 دې پاتې نو که دا په معاوضه واړو نو دا خو ربا ده زیتې مې ورکړي کمې راکوي کمې زیتې خو پکې منع دی داسې ده که نه ده. او که چېرې په اسقاط مداینه باندې حمل کو او داسې ووایو چې بعضې حق وصول کو 500 او باقي بعضې حق معاف کو ورته ساقط یې کو بس بیا به جایز شي. او موږ د امام کرخي رحمه الله اصل ذکر کړی و چې کوشش وکړو د مسلمان عاقل بالغ دغه تصرف به صحیح طرف ته اړو. و صحیح طرف دا دی چې معاوضې جوړه نه کو بلکې څه جوړ کو مداینې جوړ کو. بس دا قاعده شوله هر هغه شی چې په هغې صلح واقع شي او هغه د دین په وجه واجب شوی نو موږ به د صلح په اسقاط باندې حمله او معاوضې باندې به نه حمله. وګورئ وکل شی هر هغه شی وقع علیه صلح چې په هغې باندې صلح واقع شي بدل صلح پکې مقرر شي وهو مستحق او دا شی واجب شوی په سړي باندې لکه مقروض باندې چې قرض واجب وي بعقد المداینه د دین په وجه پې واجب شوی لم يحمل نو دا کوم عوض چې مقروض قرض خوا ته ورکوي دا به نه حملېږي علی المعاوضه باندې ځکه ربا پکې راځي. وانما يحمل دا به حملېږي بدې على انه استوفى بعض حقه چې بعضې حق وصول کو واسقط باقي او باقي حق ساقط کو کمن له على آخره دا مثال لی لکه یو سړي په بل باندې 1000 درهم 1000 درهم وي فصالحه صلح ورسره وکړي على 500 په 500 باندې دا جایز ده که نه ده. دا به موږ که په معاوضه باندې اړو کمې زیاتې پکې رالی بیا خو نه ده جایز بلکې موږ به په اسقاط حمل کو 1000 په زیاتې 500 واخیستلې 500 ورته معاف کړئ. بل مثال یې ول ذکر کوي زما په هدایت باندې 1000 روپۍ دي کرا توجه ده که نه او بیا صلح وکړو 500 راکه او کوټه راکه دا هم جایز ده. یو خو مې ورته 500 روپۍ پرېښودلې او بل مې ورته هغه صفت هم پرېښودلو کرا ورکه مړه بس کوټه راکه ورکې نه رسوي پې. وکمن له علی آخره یا د یو سړي وي په بل باندې 1000 جیاد 1000 روپۍ وي کرا فصالحه او صلح داغه سره وکړي علی 500 په 500 ضیوف باندې جاز صلح جایز ده. فکأنه دا به موږ داسې حمل کو په دې حمل کو ګویا چې دا مصالح چې دی دا قرض خوا چې دی ابرأه مقروضي بری کړلو عن بعضې حقه نه ورسېدلی پې د داین مدیون بری کو د بعضې حق نه. وهذا وجه دا ده عقایدې ته اشاره کوي کوم چې امام کرخي رحمه الله ذکر کړي امور المسلمین محمولة على صحة متى امكنت لأن تصرف العاقل ځکه تصرف د عاقل چې دی یعنی په معاوضه باندې نه حمل والوهاده هغې وجه دا ده ځکه تصرف دلته لم ذکر کوي ما تاسو ته ویلي وهاده لأن کې صاحب د هدایت څه ذکر کوي هدایته دلیل لمی لأن تصرف العاقل ځکه تصرف د عاقل چې دی یتحرى تصحیحه تحری بکیږي کوشش بکیږي د هغې د تصحیح ما امکنه تر څو چې امکان وي دلته تصحیح دا ده چې اسقاط منې حمل کو نه په معاوضې ولا وجه لتصحیحه معاوضة
هیڅ وجه نشته چې موږ یې صحیح فرض کو بطور معاوضه ولی لافضائه الى الربا، یعنی که معاوضه فرض کو صحیح کیږي نه لافضائه ځکه مفضي کیږي ربا ته، فجعل اسقاطا دا به وګرځول شي اسقاط للبعض د بعض دین فی المسأله الاولى کی دا ولنی مسله وکنه او زرو کې 500 اخیستل هغه کې ته 500 روپۍ پرې خوستلې د څه وکنه نو به ګرځول شي اسقاط د بعض دین په مسله اوله کې، او په دې دویم کې 500 روپۍ پرې خودلې ورسره د کړه پوري به هغه که 500 چې واغستلې ته کوټه واغستلې نه دوه کارې ورسره وکړه 500 روپۍ پرې دا او کرم پرې د خیر د کوټه راکا وللبعضی بعضی به کې پرې خودلې 500 زری پوري به 500 ته واغستلې وصفه صفات مو د پرې خودلو فی ثانیه دویمه مسله کې پوه نه شوي ولو صالح على 1000 مؤجله جاز لک برو ګورئ هدایت باندې 1000 روپۍ حالن پوری دي او به صلح بدی وکړه چې لکه مش پس په در کوم ول صحیح ده بس نو که په موازی حمله ده جایز ده دا خو د دراهم سره به شول به دا خو به صرف د دې کې خو قبضه فی الحال ضروری ده نیټه نصاب کې حرام ده دا خو نه صحیح کیږي نو پس به حمل کو چې ما خپل دا زما کم حق په فی الحال ادایګي کې امه ورته معاف کوزا مش پس راکا ټیم مې ورغو ولو صالح کچره صلح وکي على 1000 مؤجله باندې جاز جائز دا وکانه د دې بداسي مثال شي دا صلح شي دا سره چي دي اجل نفس الحق خپل حق مؤجل کو لانه لا يمكن جعله معاوضه ځکه ممکن نه ده چې موږ دا فرض کو معاوضه ربا پکې راځي لان بيع الدراهم بمثل هذا دراهم په مثل خرڅول ازار په ازارو نسیتن خو چې یو طرف ته نیټوي لا يجوزو نو دغه هونه شو کوله فحملنا ولا التاخير موږ دا سوای چې خپل حق کې تاخير وکړو خیر دې مش پاسه را ولو صالحه ولا دنانير الى شهر لم يجوز وګورئ په هدایت باندې زما پوری دي درهم حالي اما وتویل دینار را کوم مش پاسه را کا هدایت وزانه د جایز کا ځکه دا په مداینه نشو حمله ولی دین معنی دین کې خو الديون تقضى بامثالها مثل سره ادایږي کیږي دلته قرض ما څه پورې دی درهم نو په څه کیږي درهم معنی زما دینار بده معنی واجب دی نه دی نو چې دا دینار معنی صلح کو د دې مطلب دا دی چې د درهم په عوض کې به دینار صلح کو دا خو بیا ده معاوضه ده او دې کې یو طرف ته کمه نیټه پکې رااله دا جایزه نه ده وګورئ یو حالی دا بل نیټه دار دی بیا صرف شو دا خو نه ده صحیح ولو صالحه که صلح سره وکي على دنانير بنانير معنی الى شهر ميش بوري لم يجوز نه ده جائز لان الدنانير چې غیر مستحقه اخو مقروض معنی واجب نو بعقد المداين د دین بوجه امن خو درهم واجبو فلا يمكن حمله نو ممکن نه ده چې موږ دا صلح حمل کو په تاخير باندې چاله حق مؤخر کو مېش پورې ځکه اعلی به صحیح وي چې کوم حق پورې وي مؤخر کړي وي اخو دې هم کیو ولا وجه له او د دې صلح د بار څه وجه نشته سوا د معاوضینه نن دا د پورې مې به درهم ورکې د نانی رق د معاوضه شول او دې کې نیټه ټیک نه ده او به یو دراهم بالدنانير چې دي نساء لا يجوز جائز نه ده فلم يصح صلح سين شولا قال قدري مولا فرمای ولو كانت له 1000 مؤجله فصالحوا على 500 حاله لم يجوز زما په هدایت باندې 1000 روپۍ پورې وي مېش نیټه پکې و پوهیږئ په دا قرض حسنه کې نه کیږي دا دین کې کیږي مثلا کتاب مې به خرڅ کړی دی او روپۍ 1000 دي او درته ویلي چې کتاب خو مې ناخسته خو روپۍ مېش پس تر کوم نظم بدمانی دین پوری دې څومره نیټه پکې د مېش مې متول ته سیو که هدایت سباله مې ورته 500 راکا او حالن یې راکا دا صورت نه جایز پوهیږئ په وجه سره اصل کې دین کې نیټه چې د مدیون حق نیټه چې درته نه راغلی داینې تی مخ کې نشي غوښتلې دا څه ده کنه ده او دین پوره 1000 روپۍ دا د داین حق دی ازما حق دی
نو زه ورته 500 روپۍ پرېږدم په عوض د نیټه کې نیټه به ستا ته به نیټه ساقطه کې حالن به راکړي او زه به 500 روپۍ پرېږدم او نیټه په مقابله کې پیسې مقررول یا ساقطول دا جایز نه دي پوهېږئ که نه دا نه ده صحیح البته عام قرض کې صحیح ده اصل کې دلته جانبینو نه احسان شو زما احسان دا دی روپۍ مې کمې کړې او دغه احسان دا دی نیټه کمه کړله دا یې احسان 1000 روپۍ 500 ولي د مدیون احسان میش په ځای فلحال یې ورکوي قرض حسنه کې دا صحیح ده ما هدایت له 1000 روپۍ قرض حسنه باندې ورکړي او نیټه مقرر شوله یو میش نو قاعده دا د قرض حسنه کې نیټې له اعتبار نه وي که نیټه مقرر شوې نو سبا له دې غوښتی شو نیټې له اعتبار نو بیا مې ورته وویل سبا له چې هلکه 500 راکړه او حالن یې راکړه ده ویل ټیک ده دا جایز ده ولې نیټه د حق نه دی دواړه احسان زه کوم قرضه مې هم ورکړې وه او ورسره ورته 500 روپۍ هم پرېږدم هغه هېڅ احسان نه کوي ته وایې چې هغه نیټې نه مخکې ورکوي نیټه د هغه حق ونه نو هم قرض کې صحیح دی او په دین کې قرض حسنه چې ورته مونږ وایو کې صحیح دی دلته د دین مسله ده دا ولې نه ده جایز لأن المعجل چې حالي دا خو خیر وي د مؤجل نه تاسو ته پته ده نیټې والا نه نو زما حق خو په مؤجل کې کوم چې خیر نه دی وهو غیر مستحق او دا حالي دا واجب ونه ځکه میش ټیم پکې او دا عقد په وجه عقد دا و چې یو میش پکې به ادایګي کېږي فیکونو دا نیټه چې هدایت کمی بإزاء ما دا په مقابله د هغه پیسو کې راحت ته ونو چې کم د نه زه کمومه 500 روپۍ دې کموم او دا نیټه پرېږدي وذلک اعتیاد عن الاجل او دا عوض د نیټې نه دی وهو حرام او دا حرام دی تاسو پوه شولئ وإن كان له 1000 سود فصالحه على 500 بيض لم يجوز لږ وګورئ هدایت معنی زما 1000 روپۍ پورې دي 1000 درهمه تور معنی کوټه صحیح شو زه ورته وایم داسې وکړه 500 راله راکړه خو سپین راکړه معنی کره راکړه دا جایز ده که نه ده جایز زما پورې څو روپۍ دي 1000 وصولوم ته څو 500 تاسو ما ته له غوږ دی پوهېږئ نو 500 روپۍ زه پرېږدم خو مقابله کې هغه بل شی راکوي که نه د کوټه په ځای باندې کره راکوي د تورو په ځای سپین دا جایز نه ده ولې موږ ویلو په دراهم او د نانیرو کې دا وسب چې دی کوټه توب کره توب سپین توب تور توب دا حدر دی دې له اعتبار نشته دی نو دا 500 روپۍ بلا عوضه جوړېږي وګورئ وإن كان له کری یو سړي وي په بل باندې 1000 سود 1000 روپۍ وي تورې فصالحه صلح سره وکړي على 500 په 500 روپۍ بيض باندې لم يجوز ولي جایز نه ده ولې نه ده لأن البيضه بيضه ځکه دا سپینتوب یعنی کرواله دا خو په هدایت نه واجب ده باندې خو 1000 روپۍ تورې واجبې وي نو دا وسب چې دی دا غیر مستحقه واجب نه بعقد المداینه کې وهي زیادة وصف لنډه دا ده چې دا هدایت مال روپۍ راکوي خو ورسره زیتي وصف شرط لګوي زیتي وصف زه اوس شرط لګوم زیتي وصف به هم راکوي 500 روپۍ به راکوي خو زیتي وصف چې هغه سپینتوب وهي زیادة وصف فیکون معاوضة الألف نو دا به معاوضه شي د 1000 ب 500 باندې خو ورسره به څه وي یو طرف ته 1000 روپۍ بل طرف ته 500 ورسره به کې څوک دی وصف دی وزیادة وصف وهو ربا دا جایز نه ده ځکه وصف په شریعت کې څه یاد دي داسې ده که نه ده دراهم او د نانیرو کې نو دلته معاوضه د 1000 راله په 500 باندې کمې زیاتې شو که نه شو دا خو سود شو ته وایې که 500 سره هغه وصف دی وصف حدر دی به غیر اعتبار نشته لنډه دا د یو طرف ته پیسې زیاتي بل طرف ته کم بخلاف ما اذا صالح عن الألف البيض على 500 سود دا وصی ده 1000 روپۍ مې په کره پورې دي وختي چې مثال تیر شو او 500 تیالمه کوټه دا وس جایز ده ولی حق پرېږدم 500 روپۍ مرته پرېږدم او ورسره ورته دغه وصف هم پرېږدم ورکې کوټه راکړه تیر شوي که نه بخلاف ما بخلاف دغه صورت کې اذا صالح چې صلح وکړي عن الألف البيض د سپینو د 1000 سپینو على 500 سود د 500 تورونه لأنه اسقاط حق ځکه دا اصل کې دا جایزه کرے دا ساقطي خپل حق قدرن هم 1000 روپۍ 500 ولي دې ته کم ویلې کېږي دې ته کوانټټي ویلې کېږي او وصفن هم کمی وصفن مالا
ورکی که کوټه را که خورای که کوالټي وبخلاف ما بل جایز صورت ماوري اذا صالح على قدر الدين وهو اجود لکبر وګوره زما په هدایت باندې 100 روپۍ پورې وي کوټه او صلح وشول چې 100 روپۍ به واپس در کومه کرا نه جایز ده ځکه زر سره برابر دي کنه باقی دا کمی کرا را کوي دا خو سب دې حاضر دې اعتبار نشته او کزما په کرا پورې وي 100 او دراله صلح وشول په کوټه 100 روپۍ هم جایز ده ځکه و سب څه دي حاضر دي وګوره وبخلاف ما اذا صالح چکل صلح وکي دا مثلا داین د خپل مدیون سره على قدر الدين څومره روپۍ می در پوری دی هم د قراکا او هو اجبدو حال دا چې کمی ول اغور کوي هغه کوټه ور کرا ور کوي پوری به کوټه وی ور کوي ورلا کرا یی برعکس کوي لانه معاوضه المثل بالمثل ځکه جایز ده چې دې کې معاوضه د مثل د زرو بزرو را لنو او پاتې شو یو طرف ته کرا ولا معتبر بالصفه پوه شولې بي الا انه يشترط هذا خبره ده هدايته ضرب اي در پوري وي مثلا کوټه او تا نو ضرب يلما کرا دا معاوضه ده ښه څه ده نو دا کومه بیا دا بیا سرب ده او بیا سرب کې قبضه مجلس کې ضروری ده کنه نو ما already قبضه ورکړي قرضه می ورکړي و نو دا دنه به مجلس کې قبضه کومه کچری اورز دو بکی ټیم ګنټه ټیم میش ټیم پکې رااله به بلنجه جوړ شي الا انه يشترط القبض مگر زموږ خبره ده چې قبضه شرط ده په المجلس کې تاسو پوه شئ ولو كان عليه 1000 درهم و100 دينار فصالح على 100 درهم حاله او الى شهر صح صلح لګو ګورئ هدایت ما نظم 1000 درهم دی او 100 دینار دي دوا 1000 درهم 100 دینار ما وتویل مړی دې وکا فی الحال را 100 درهم راکا دی ول ټیک ده پس برینو دا جایز ده کا یو خو مې ورته 900 درهم پرې خودل او بل مې ورته 100 وړ دینارم پرې خودل نه رسې پی او کده چې سلام وکړه چې مړی څه وکړه هدایت 100 درهم راکا او مې شپه راکا دام جایز ده ولی یوم وته 900 درهم پرې خودل بل مې وته 100 دینارم پرې خودل بلکم 100 تیاله ماغي کې مې وته نیټم ورکړل زه مزي کوا نه رسېږي خو ثواب ما ته خالي را بخا یو کار کوا چې کار دې کولو نو ثواب ما ته را بخا په اخر کې وایي د دې کم ثواب دې ټول د پلانکی خو مضبوط کار کمزور کار چې دې کولو کنه هغه ثواب مان دې پکار ما ته چې کمزور هم ښکاری اسه به ترکه را ترکه کم زیدی لاړه زمیر شو ولو كان عليه 1000 درهم زر روپۍ به پورې وي و100 دینار او 100 دینار فصالح على 100 درهم فصل درهم مانی صلح وکړه حالت خو حالي بوي او الى شهر يوم شپوري دوړ صورتونه صح صلح ولي لانه امكن ذك ممكن ده ايجعل چې وګرځول شي اسقاط للدنانير كلها طول دینار اصل وړه درته معاف او دراهم ټول معاف مگر می اپ کې نه معاف وتاجيل نه بل صورت کې په تاجيل عمر کې باقي او تسلا کې امر استراک فلا يجعل معاوضه ندا به معاوضه نه ګرځول شي خزه کې معاوضه ګرځي هدایت به خو تیرې با جوړيږي نسبت جوړ کو اسقاط تصحيحا للعقد دي عبارت چې عقد صحیح شي ولان معنى الاسقاط فيه الزم معنی د اسقاط پدې کې خم مناسبه ده معاوضه خو نه جوړيږي معاوضه خو برابر به برابرې ده خو نه ده دا څه معنی دي جوړيږي اسقاط والا باغي به عمل کو قال قدرين ولا فرمای ومن له على اخر 1000 درهم فقال اد الي غدا منها 500 على انك بريء من الفضل ففعل وهو بريء فإن لم يدفع إليه ب 500 وليس دا کوم مسله صاحب د هدايي بیانې دوته قدرت مسله لیکلي خدای د قدرت نه ده پنځه صورت دلته یو صورت بیان شوی د متن کې نور څلور صورتونه نور دي مجموعه څو صورت دي پنځه دو درې به موږ وایو او څه به پریدونو نو وخت شي وتاول صورت ده تاسو سم توجه سره کې چې ضرور شي زما په هدایت باندې ضرور پېږي ټول پوهیش نو ما ورته ویل د څه وکه هدایت ادي الی غدا منها 500
دا ټکی مې مخکې کړلو ادا کا سباله د دغه 100 روپو نه 1500 روپۍ ماته پوه شوې پې ادا کوي ګوره د ادا مې مخکې کړله ادا که ماته د دغه 100 روپو نه 500 او سباله ادا که ماته سباله د دغه 100 روپو نه 500 على انك بريء من الفضل په دې شرط چې ته به ګورې به د بقایا 500 نه بریم وي مطلب که سبا دې ادا کړی بس حکم دار که سبا دې ادا کړلی پوری پیزر دي 500 ادا کړلی بقایا 500 نه بری او که سبا دې ادا نه کړلی نو به طرفین وی جی واپس 100 روپۍ درالي ځکه د بشتي شرط باندې اسقاط کړو چې سبا دې ادا کی او خو ادا نه کړلی امام ابو یوسف رحم الله فرمایي نه جی بهر حال روپۍ 500 تراله که سبا دې ادا کړلی او که اداري نکړي ابراهيم وکړه د 500 فتوا د طرفین په قول له تو ګورئ دا یول صورت شوخه ومن له على اخر د چا په بل باندې 1000 درهم من 100 روپۍ وي غوږ بګدي کني قصه لګه ګرانه ده هدایت من ما 100 روپۍ دي فقال ما ورته ویل ادي الي غدا منها ادا کا ما تسبال دغونه 500 ثمره على انك بريء من الفضل په دې شرط چې ته به بریم د باقیاونه ففعل مدیون دا سی وکړه 500 ادا کړه هدایت فهو بریون بس دا بری شو باقی 500 نه فلم يدفع کچری مدیون ادا نکړلی الیه دی داینت سبالا ب 500 ادا نکړه غدن عاد علیه الالف مدیون مانی واپس زرالی وهو قول ابي حنيفه ومحمد ما تاسو ویلو کنه رحمهم الله دا غوډ وړو راي دا او مفتا به رایم دا وقال ابو يوسف رحمه الله فرمای لا يهود ويغزر واپس کیږي نه امام یوسف رحم الله دلیل سره تاسو ماته لګ متوجي شي وای دلته دا کوم عبره شوی دا مطلقه شوی دا کوم قید لګولې کنه دې اعتبار نشته نور قصه کوم بس مطلق عبره دا که سباله 500 ورکړ کور نکړلې 500 تی ساقدي کړی دي لانه ابراء مطلق وذکر دا ابراء مطلقه دا الا ترى انه جعل اداء 500 عوضا حيث ذكره بكلمة على وهي للمعاوضة لكبر وقري دي سريدي سيويدي أدي إلي غدا من 500 على أنك بريء على اولا راجي د بار د چا د معاوضي مطلب دا دی چې به مال په وس کې 500 روپۍ راکې 500 نه ببري پورې میزر دي نو اعلی د چا د بار راځي ایواز څه مطلب دا ته چې کمی راکې هدایت دا به ایواز وي مدیونه ته چې کمی سبال راکې دا به ایواز وي حالان کې هغه ایواز نه صحیح کیږي ولې نه صحیح کیږي پوه نه شوي به دا وی تم سوچته هغه ایواز به ایواز هغې ته وایي چې د شرط یا د عقد په وجه لازم شي دلته خو دغه 500 روپۍ څه کې زر په هدایت باندې آلریډي مخکې نه لازم وي ایواز چاته وایي چې د عقد وغیره په وجه لازم شي دلته دا روپۍ د مخکې نه لازم وي پوه نه شوي به نو ایواز مقررول د سیسو لکه د سره چې مقرر کړی دی نه نو امام یوسف رحم الله دارومدار بدی کې خودلو چې اعلی راځي د بار ده ایواز او دلته ایواز صحیح کیږي نه چې نه صحیح کیږي نو دا ایواز ذکر کول په دې ایواز چې سباله 500 راکې او نه ذکر کول دواړه برابر دي وای د سره ذکر کړي نه دي ورته ویلي دي چې سباله 500 راکې بقایونه می بری کړي ګرځه کووري کیو کووري نه کې بری دي پوه شوي په خبره مزیدار ده ځکه دا ابراهیم مطلق الا ترى تقولنا انه جعل اداء 500 ګرځولي دي اداء انه جعل د مدیون د داین وګرځول ادا د 500 روپو عوضن عوض چې ته د به عوض د برات نشي د غراکه د به وشي د څنګه بری کې ته بری شي پکې حيث ذکروا بکلمت اعلی الک عوض ولې جوړه یار د 500 روپے عوض د برات نه ولې جوړه یار وې ذکر کړی د کنه کریمه د اعلی وهي او کلمه د اعلی چې د معاوضه د پر راضی کنه خو بس ټیک دي شي کنه یار 500 روپے د معاوضه شي یار وای والاداء لا يصلح عوضا دا ادا د 500 د صلاحیت د عوض لرینه ورینه لري یار روپې نه دي څه وای جی لکونه مستحقا علیه ځکه دا 500 روپۍ خو واجب وی علیه په مدیون باندې مخکنه او عوض چاته وای چې هغه د عقد په وجه واجب شي شرط په وجه واجب شي نه رسېږي عوض چاته وای د شرط یا عقد په وجه واجب شي نو سپېڅ هیڅ جوړ شي فجرا وجوده
نو وجود د دغه ادا دا به جاری شي مجرا آدمي بزید آدم ګوي چې سره د دې تذکره کړي نه ده بس مطلق ابرا شو فبقي الابراء مطلقا نرسي به فلا يعود ندغه ضرب 500 چې کمی بری کړي دي اب واپس کیږي نه کما اذا بدا بالابراء لکه چې دلته وي اد الی اول ویلې دي او دا ابراء رست ویلې على انك بريء رست ویلې کلمات سره ټکی د سوچ کوي کدا ابراهیم مخ کې ویلې ودا سورت روان دي بری بنځو سورتونه کیو هغه کې امام سیب او امام محمد رحم الله مرسره منی چاله کا وزدا مطلق ابراد هي کې امام سیب سره دغه دواړې منی نڅوي کما اذا بدا بالابراء لکه چې شروع بشا کړي وي ابراهیم نه کړي وي یعنی ولې دسی ویلی وي ابرأتك عن 500 من 1000 على ان تؤدي الي غدا 500 دای مخ کې کړي وي دا ابراهیم دا صورت روان دي پوه شو کنه بیا ولهما دا غو دوړو دلیل واوري ان هذا ابراء مقيد الکه دلته دا کما ابراء کړي دا کنه 500 بری خو مقید ابراء دا کې دی لګولې شرط چې سبا 500 را کې الا نو کدا قید موجود شو سبا 500 را کول بس بری به د 500 نه او که سبا 500 نه کړلې قید موجود نشو بس به بریم نه دي فيفوت دا ابراء بفوت کیږي بفواته کچری دغه قید او دغه شرط فوت شي کمی چې قید ګرځولې دي دغه شرط فوت شي لانه تاسو ګورئ دلته بدا باداء الخمسه شروع بچا مانی کړي اد الی غدا منها ما تاسو ویلو دي ټکی د بسوچ کوي کا بدا شروع کړي د پادا کول د 500 باندې فل غد سبال و 500 ادا کیدا یو ته ویلو وانه يصلح غرضا اعتراض وسوکی هدایت چې به د دې 500 غرض سره خو به سم واجب دي ابي سم سدي دا څنګه د سیوتوي چې 500 را کراله سباله یاره واجب به وي خو سباله خو نه وی کنه ضرب واجب وي خو سباله دا غزرونه کمی چې سباله نه وی واجبې دا غینه دا 500 کمی چې سباله اصول کې بهتر دي په زینو مانو کې ولی حالي پیسې وخت مو المؤجل چی خیر وي د مؤجل نه دیو جن تاسو په د ربا کې چې یو طرف ته حالي بل طرف ته یو طرف ته معجل وي بل طرف ته مؤجل وي دا ربا نه به صرف کې به صرف کې یو طرف ته څه وي معجل وي حالي بل طرف ته مؤجل وي دا نه جایز ولی ربا پکې راځي څنګه ربا راځي معجل بهتر وي او مؤجل بهتر نه نو بس ربا شول یو طرف ته پکې زیاتواله را لې زیاتواله څه مطلب بهترواله نو دلته امام سی وای کنه د دې څه غرض صحیح شته کنه غرض صحیح دار چې وای 500 راکا زکه چې خدا پیسې حالي دي حالي بهتري زم دا چې تا باندې سبا راکړي 500 بده څه کاروبار کوم چې تکل زر راکې دغه کومه نیټه ده او 500 بس مطلب 500 دار کې 500 نور راکې مش کال پس نو دا وس چې 500 راکړي بده باندې دغه نه زیاتې ګټم ته چې کال پس ما ته زر راکې نو 500 بزیتی راکې کنه 500 پسې دا وس 500 راکې زه په دې کال کې د دې نه بزیتی ګټم نو خیر شو کنه شو غرض صحیح بکې راځي واوره کم لري وانه يصلح او دا 500 حالي چي دي دا صلاحيت لري غرضا د یو غرض حذار دا ملانو ویلې حذار افلاسه یرا مش کې دې چې ته مفلس شي او سره چې کله مفلس شي د سری د نور د داینینو پیسې به برباديږي نظر وړه به بربادي شي هغه نه کنه دا چې 500 خو بچی شي کنه 500 سبال راکا یو خو دا شولا دی وی د افلاس په جمانی او توسلا یادا دا 500 چې فل سبال والی دا به وسیله جوړ شي لا تجارت اربح من تجارت چا ډیر ربح والی د غزر نه هم د ربح والی کوم چې دی پوهې شي 500 چې کومه پاتې دی غینه مزه د غټو کی وکلمت تعالی كانت للمعاوضه امام یوسف رحم الله ته جواب کوي غوړل کلمه د اعلی د معاوضه د پاره د ټول دور مدار دا جوړ کړو وای دا د معاوضه د پاره د سیدا خو احتمال لري د پاره د شرطم عدالت معاوضه باندې حمله ول ټیک دینه چې بزرو بځه باندې 500 ولې دا سیدا امون ویلو چې موږ به صحت تاړو صحت دار چې معاوضه بځه باندې چاته وړو شرط وګوره کلمه د اعلی چې د امکان للمعاوضه اگر چې د معاوضه د بار د خفیه محتمله دا احتمال لري مجازن د شرط د پارم
الګ شرط پر څنګه احتمال لري وي مقابله پکې ده کنه لوجود معنی المقابله فيه ځکه څنګه چې د شرط او جزاء مقابله دلتم ده زر تا تب پاتی 500 مال راکی چې سبال راکی لوجود معنی المقابله د وجه دین چې معنی د مقابله پکې ده فيه بدی کی شرط ولا معنی پکې را لا پويږي کنه فيحمل من صلح حقيقه فيحملون حمل بشي عليه بشرط باندې دا علا به شرط باندې حمل شي دا کلام به شرط حمل شي عند تعذر الحمل على الماء وذكر چې دا کلام متعذر چې حمل شي په معاوضه کوم معاوضه باندې حمل او تثبت ربه خوري بعد 500 تصحيح للتصرف دې لپاره چې تصرف به صحیح شي او لانه متعارف یادا چې دا اعلی چې دا کنه لفظ اعلی دا متعارف دی د شرط په معنی کې بس مده به حمل کو والابراء مما اعتراض الک ډیر مضبوط اعتراض یې کړی دی تاسو ماته لږ متوجه شئ الک متفقه مسله ده چې ابراء شرط پورې معلق کول ټیک نه دی هدایت تمام نظم روپۍ دی کدا پلانکې کار وشو د 500 نه بتبري شرط پورې معلق کو دا برا ټیک نه دی ابراء شرط پورې معلق کول چی دا ولی ځکه ابراء خو تملیکات نه موږ ویلو او تملیکات شرط پورې معلق کول کې د قمار معنی پیدا کیږي مخکې ویلو بار بار کا هدایت 500 روپو دی مالک جوړو مې را کا واغه په دې شرط چې بلانکې کار وشي نو ملک شرط پورې معلق کول خو ټیک نه قمار معنی پیدا کوي پته نه لګي پوه شوي کنه نه اعتراض دار په طرفینو چې تاسو دا هم لوي بچا باندې شرط نو ابراء په شرط حمل ول ابراء شرط پورې معلق کول خو ټیک نه دي نه رسې په اصل کې دیو ابراء مقید کړه په شرط او مقید به شرط چې دا معلق به شرط وي او معلق به شرط په ابراء کې ناروا نه مقید به شرط هم څه شو ناروا شو هغه جواب کوي به ابراء شرط پورې معلق کول او شرط پورې مقید کول دوړ کې فرق دی څنګه موږ ویلو استاد زین کې به اسامی کې ویلو چې کله شی شرط پورې معلق شي موږ د حنابو بنظمانی چې تاخير د شرط سره سبب هم مؤخر کیږي حکم غلا پرېدا سم مؤخر کیږي چې کله شرط موجود شي اله سبب راځي نو کوم شی چې معلق شوی هغه په الحال نه موجوديږي کله موجوديږي چې شرط موجود شي ځکه سبب یې له موجوديږي شی به له موجوديږي او مقید به شرط دا بیل شی دی شرط قید پکې د شرط والا لګول هغه کې شی په الحال موجودي هاذ مردا چې لازمي ګاله چې کله قید موجود شي نور موجود سي پته لګي پوي شوي کنه شرط پورې معلق کول کدای کنه چې کوم شی ته شرط پورې معلق کو هغه شی اله موجودي کې چې شرط موجود شي او که شرط پورې مقید کو هغه شی په الحال موجودي خدا د قید پکې د چای دا شرط وي الان فرق شو کنه شو راځي ته مثال یم زما په دې هدایت باندې 0 روپۍ پورې دي او دما ته حواله راکړه د عبد الوهاب چلکه عبد الوهاب به تا ادا کی بس ما ویل سید عبد الوهاب هم منه مې زه ادا کوم نو حواله خو تاسو پیژنې مخکې تیر شوې ده دا عبد الوهاب چې محتال علیه شو دا هدایت مهیل شو او زه محتال ما ته به حواله کوي تاسو په در حواله کې مهیل بری کیږي اصل مدیون څه شي بری شي اوس وګورئ دا حواله کې چې کوم دی حواله کې دا مهیل بری کیږي خدا مقید بقیدن دی معلق به شرط نه دی وګورئ ته بریش ولی قید دا دی چې محتال علیه ادا کی نور بری شوی د وس نه خدا قید پکې دی دا نه چې هغه ادا کړل هغه نه بس په بری کیږي او چې هغه نه ادا کړی لانه بری دا کفالت دی به نه پوهیږي په خبره مانی نو ګوره یو معلق به شرط وي هغه خواله موجودیږي چې کله شرط موجود شي او یو مقید به شرط وي هغه په الحال موجودیږي لکه دی حواله کې چې مهیل کې ابرا په الحال راځي او خادم ردا چې دا ابرا په یو قید مقیده ده هغه چې محتال علیه ادایږي وکي دلته مولوی سي بری کړلو په الحال ابرا په الحال وشو د 500 نه خو مقید بقیدن د چې سباله 500 ادا کی زه وړل صحیح ورسېدلم پوه شوي کنه او زه ګران دیکھا والابراء چې د مما يتقيد بالشرط به شرط باندې مقید کېدل شي و ان كان لا يتعلق به اگر چې معلق کېدل ور پوری نشي
کل حواله لکه حواله کې مبراچی د شرط باندې مقید ای معلق نه وسنخر بات شول داغه دا خبره چې ابرا اذا بدا بالابرا ابرا مخ کې صورت ویلو کنه وې وسنخرج البدايه بالابرا او زرد چې موږ به ذکر کو تخریج به وکړو چې ابرا ابتدا وکي ان شاء الله تعالی هغه تلک صبر وای وکي تاسو په شوري قال بس نور پریدن وهذه المساله على وجوه دخل يسرت وشو باقي پاتې